ما خپله پکې اوس د 2 کسو جنازه وکړله که د چا لاس شته خپۍ نشته د چا سر شته خپۍ نشته انتهایی مشکل کې دي دا بعضې علاقې منیر په تاریخ کې داسې سانحه نه وراغلې په منیر باندې موجوده ډیره لویه سانحه راغلې ده ستاسو د ټولو خلکو په علم کې به ټول منیر متاثره دی خو خصوصا گوکن او قدرنگر پیر بابا بیشونی دا بعضې علاقې داسې متاثره دي په داسې حال کې دي چې خلق په دې فکر کې دی یو راځي بل راځي د خپل مړي شناخت اوس هم لا خوړونو کې سیلابونو کې بعضې د مړو لاشونه لا پراته دي اوس هم ډېر خلق داسې دی چې بعضې لاشونه ورته میلاو شوي دي او بعضې نه دي میلاو شوي تاسو به د جنازو دا تعداد اینئ دا د یو کور او 4 زنانه 3 ماشومان دا د یو کور او ډېر شی لا لاپته دي ډېر د مشکل حالت سره د دې حساب ناشوې ده کم چې صاحب استطاعت خلق یې د وس خاوندان یې او د کار خلق دی هغه د ځان دې موقع ته ورسوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي المؤمن کرجل واحد ټول مؤمنان مسلمانان دا په منزله د یو تن دي ان اشتکا عینه اشتکا کلو چې په وجود کې سترګې ته تکلیف نو ټول وجود ته تکلیف دا د امت مسلمه ذمہ داری جوړیږي چې مسلمان په تکلیف کې دی پکار د چې دی ټول غم کې مونږ شریک شو صاحب استطاعت کسان ځان موقع ته ورسوي الحمدلله ما خپل سترګو ولیدل بونیر خو تقریبا ټول هلته حاضر دی په موقع باندې او د بارو اضلاع نه خلق راغی په امدادي شکل کې او تعاون د خلق سره وکړو ځان ورسوي ډیر کورونه مې پکې داسې ولیدل چې جنازه به راوتله یو لاش راوځي د یو کوره د بل کوره د بل کوره ما تپوس کوي د دې کورونه وړي دي د هغې کورونه وړي دي او د پردو کورونو کې د مړي کفن دفن کیږي راوځي داسې یو حالت راغلی دی او ټول دعاګانې هم کوئ چې کم پکې شهدا دي الله دې درجات عالیه نصیب کړي او کم چې سپتالونو کې دله الله دې روغ جوړ کړي او سلاپت دي الله دې دا لاشونه پیدا کړي ډېر د مشکل حالت سره د بونیر سامنا شوې ده الله دې په ټول امت مسلمه باندې رحم وکړي او الله دې نور خیر کړي او الله دې د امت مسلمه حفاظت وکړي